حاجي که نارینه وي که زنانه بیا دی ځان حلالوي نو د ځان حلالېدنه نو ده له ځان سره مخکې په هغه بکس کې جامې وړي دي نو هغه جامې ورسره دي دی به یو چیرې ځي او خپل ځان به حلالوي سر به خري یا به یې کموي او زنانه هم په اندازه د یو بند ویښته کموي او خپلې جامې به اغوندي که چیرې د حاجي بلد او کولی سوی بعضې حاجي صاحبان هغه خپلې هستوګنې حرم شریف ته ځان رسوي هلته په خپل حمام کې مکمل دوی حمام کوي الله پاک فرمایي ثم لیقضوا تفافهم بیا د دوی لرې کړي له خپل ځان هغه خیرې او اضافه ویښته څه شیان که په وجود کې یا نوکان لري نو دوی به مکمل پاک غسل کوي غسل وکړي او خوشبویي به هم استعمالوي عطر به هم استعمالوي ګلالۍ جامې به اغوندي او بیا به دوی روانیږي په طرف د بیت الله شریف چې دوی باید هغه وليطوف بالبيت العتيق هغه فرضي طواف بیا کوي دا اړیکه به هم واخلو السلام علیکم مهرباني بله موږ ته تاسو په حواله تاسو الله مخشال کې مهرباني چې د هرات زنګولې څنګه موږ څنګه کول مخ تاسو ول چې چیرته څوک هلته په حج ته چې لاړو ورته لمونځ کولو هغه موقیم سړی باید دغه ورکړي جماعت ورکړي چې مسافر سړی هغه پسې ودرېږي نو هغه چې د موقیم سړي لمونځ به مکمل ادا کوي سمه دا سوال مې درلود صحیح مهرباني نو د فرضي طواف که حاجي وکولی سي چې په اوله ورځ یې وکړي خو دا به ښه خبره وي او که په اوله ورځ ونه سوی کولی نو هغه مخکې خبره چې ما وکړه چې 5 ورځې د حج دي نو 5 ورځې په دې خاطر دي چې دا حاجي کولی سي چې په 2مه ورځ هم طواف وکړي په 3مه ورځ هم طواف وکړي خو تر هغه د زیات نه ځنډوي او که په اوله ورځ دغه طواف وکړي او ورپسې صفا او مروه سعی هم د دله هغه وکړي نو د دې سړي نور حج مراسم هغه فرضي شیان تکمیل شو فقط هغه د شیطانانو وستنګي پاتې ده چې 2مه ورځ او 3مه ورځ به هم شیطانان ولي او طواف د وداع به کوي او بیا به ځي که چیرې څوک عمل ته په خپله مکه کې مقیم نه وي نو کله چې د حاجي راغی نو فرضي طواف به کوي په فرضي طواف کې حاجي لپاره پکار دي چې د خپلې ګلالۍ پاکې جامې واغوندي ځان یې ښه ښایسته کړي الله پاک فرمایي خذوا زینتکم عند کل مسجد هر جومات چې ورځي هر کله ستا سجده لګوئ ښې ګلالۍ کالي او زینتي کالي اغوندئ نو بیا به دی ځي او طواف فرضي به کوي په خپلو شرایطو به یې کوي په دې طواف کې نو په 3 دورو اول کې منډه هم نه لري او د وږي لڅونګ هم نه لري ځکه چې د خپلې جامې اغوستې دي نو که چیرې حاجي د احرام په جامو کې دی به وږه لڅوي هغه د وږي لڅول تنها هغه په طواف د عمرې کې سنت دي دلته د خپل شخصي جامې اغوستي نه وږي لڅوي او نه دلته پهلوان ګردشي چې رمل رته نه هغه کوي نو دی به د خپل او دوره طواف کوي نو بلغه به صفا او مروه کې سعی کوي خو هغه حاجي چې د استړی وي او لیدلې وي او یا هغه حاجي چې حاجي مفرد وي یا د په اول کې طواف د قدوم کړي ورسې صفا او مروه سعی کړي بیا د السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته مولوی صاحب سلیم شي الله مو ډېر خوشاله کړي مهرباني مېلمه مولوی صاحب مولوی صاحب تاسو د اوس یوه خبره وکړه موږ دوبۍ نه خبرې کوو حبیب الرحمن چې دغه شکې په چپ لاس کې نیسي چپ لاس راسته لاس باندې ولي که نه په یوه لاس کې نیسي د شګې دا اوس شکې شیطانان ولي سمه ده صحیح شو مننه مهرباني نو کله چې حاجي طواف فرضي هم وکړه سعی هم وکړه بیا ورپسې د سر خریانګه بل څه نه لري حلالېده څه نه لري د ځان حلال کړی نو دی به شپه بیرته مینا ته رسوي په مینا کې به شپه تېروي او په سبا ورځ کې هم دی په مینا کې خپل طاعت او عبادت کوي خو کله چې زوال وسو مسجد منځنه بعد به دی بیا په طرف د شیطانانو ځي په خپله خیمه کې به اوسي شیطانانو په طرف به ځي بیا به شروع کړي منظمه توګه اول شیطان به په اوښوګو باندې ولي بیا به دعا کوي دوم شیطان به په اوښوګو باندې ولي بیا به دعا کوي درېم شیطان به په اوښوګو باندې ولي او بیا د تورو د مستقیم په طرف د مخامخ قبلې طرف روان وي
خپل طرفه هم شیطانان وستلی شي د بل طرفه هم شیطانان وستلی شي نور څه نه لري حاجي دی به بیرته شپه په خپله خیمه کې په مینا کې تېروي نو درېیمه ورځ هم حاجي بیا همدارنګه لکه د دومې ورځې په څېر د زوال نه بعد دی ورځي 3 شیطانان ولي اول دوم دریم او دریم 23 دریم کې دعا نسته مستقیم به دی روان وي په طرف د خپلې خیمې ځي او یا کالي ملي کراخیستي په طرف د حرم شریف خپلې هغه د استوګنې عمارې دپاره به ځي نو که چیرې په ده باندې غروب راغی نو دی باید چې سبا ورځ هم شیطانان وولي چې ټول په مجموع کې د شګې بیا او یا شګې کېږي نو بس درېیمه ورځ حاجي خپل مراسم ټول پوره کړه شیطانان هم وویستل طواف زیارت هغه په اول ورځ کړی که نه دومه درېیمه هم کولی شي دا اړیکه به السلام علیکم متاسفانه چې دوی اړیکه مو له لاسه ورکړه مهرباني نو د دپاره څه مراسم نور خاص نه دي پاته شیطانان وویستل د خپلې خیمې نه دوی را روان دي خپلې عمارې ته ځي بیرته دوی خپلې عماره کې ځای په ځای کېږي او دوی به انتظار کوي د تګ شپو او ورځو ته خو دلته په دغه شپو ورځو کې هغه حاجیان چې له نږدې ځایونو راغلي دي دوی هغه طواف د وداع کوي حاجي لپاره پکار ده چې نفلي عمرې او نفلي طوافونه په دغه شپو ورځو کې په خاطر د دې چې نور مسلمانان اذیت نه کړي نه دي کوي اختر شپې ورځې چې تېرې شي بیا دوی طوافونه هم کولی شي عمرې هم کولی شي او دغه شپې او ورځې بیا دوی لپاره غنیمت دي کله چې دوی وخت پیدا کړي بیا به یو طواف په نامه د طواف د وداع کوي ځکه چې نه ویل کېږي یو په یو د حاجي د انتقال غږ وسي او ده به طواف د وداع نه یې کړی ترک د واجب راځي یو طواف به کوي او کله چې بیا په دوی باندې غږ وسو چې دا 1 ساعت بعد یا 2 ساعت بعد د تاسو حرکت د یا مدینې ته یا خپل هغه وطن ته استوګنې ته دایمي استوګنې ته نو دوی بیا هلته ځي بیا به یو طواف پیدا ښه په زړه ښه په زاریو ښه په توبو ښه په ننواتو باندې نو دوی به کوي او الله پاک نه دی بیا غواړي چې بیا مو کال ته راولي او ښه مو راولي او څنګه هم چې حج وکړه او توبه مو وایسته همداسې همیشه موږ په همدې توبه کې ولري او بیا د حاجي که چیرې زیارت د مدینې منورې ته نه تللی بیا به هلته ځي او که چیرې زیارت کړی بیا مستقیم خپل وطن ته راځي چې البته دغه مراسم د حج په مختصره توګه بیان سو په دې کې کېدای شي نور مسائل هم وي خو په کار د حاجیانو لپاره چې دوی د خپل مطالعه پوره کړي او خپل معلوماتونه کامل کړي او داسې حج د نه کوي چې خالي دی ولاړ سي او ادا د دین وکړي او دی هغه د تقوا مراتبو ته ونه رسیږي امین که خدای جل جلاله ټولو نه قبول کړي مولوي صاحب ته هم نړۍ مننه کوو چې زمونږ غوښتنه مو دویم ځل دپاره ومنله او راغلی عظامت مو وګاله او درنو قدرمنو لیدونکو ته په خاصه توګه حجاجو کرامو ته مو د حج احکام او مسائل بیان کړو خدای جل جلاله چې دوی پې پوهېدلي وي درنو عزتمنو لیدونکو بیا هم هڅه کوو انشاءالله تعالی سبا به مو په دې باندې بیا هم انشاءالله تعالی یو دویم درس بیا هم درته پیلوو انشاءالله تعالی تر څو ښه وپوهېږئ یو بل مولوي صاحب انشاءالله تعالی راغواړو چې هغه هم ډېر حجونه کوي لکه محترم مولوي صاحب غوندې نو الله جل دې موږ تاسې ټولو قسمت پکې وکړي او الله جل دې موږ تاسې ټول ورولي را به شو هغې برخې ته چې تاسو پوښتنې کړي مولوي صاحب به په لنډه توګه ځوابونه درته ووایي نور نو هیله ده چې قناعت مو حاصل شوی وي او تاسو نه ټولو نه مننه چې تر دې دمه راسره وئ محترم مولوي صاحب یو ورور له پرانه اړیکه نیولې وه اګر چې له موضوع نه د پوښتنه هم وتړې ده خو چې خفه نه شي یو څوک چې لمونځ کوي او رکوع سجده یې صحیح نه وي نو څنګه ده نو رکوع سجده چې د چا په لمانځه کې صحیح نه وي رسول الله صلی الله علیه وسلم یو نفر 3 واره لمونځ پې وکړه چې قم فصل فانک لم تصل جکس لمونځ که تا لمونځ نه ده کړی نو دغه لمونځ نه حسابېږي که چیرې د رکوع سجده کې دقت نه کوي هغه مرتبې د لمانځه د قبلېدو ته نه دی رسېدلی صرف که دی په دې باندې ځان خلاصوي چې هغه فرض مې ادا کړ کیدای شي فرض یې ادا سوی وي خو هغه لمونځ چې خشوع او عاجزي پکې پکار ده هغه لمونځ ده ونه کړي مننه یوې خور اړیکه نیولې وه چې مننه ترې نه کول خور کوي نه او پوښتنه کړې وای څوک چې حج ته لاړ شي او بیرته بیا راشي دلته بیا ګوناګون مصارف هغه خلک کوي نو د دې مصارفو کول څنګه دي
د دې مصارف کولو دغه ټول الله پاک په عظیم شان قرآن کې فرمایي چې ان الله لا يحب المسرفين اسراف کوونکي الله پاک نه خوښوي. انما المبذرین كانوا اخوان الشیاطین، اسراف کوونکي د شیطانانو ورونه دي. دغه په نیت د اسراف د جنمازونه د تسبیح او د ریایي کارونه چې کوي او په دروازو یې لیکلي وي او مټران ګل پوش ډله ډله پسې روان وي، دا ټول په اسراف کې راځي، حرام دي مطلق. او په نیت د خیرات او ثواب او شکرانه که څوک څه صدقه او ښېګڼه کوي